صحابو ته چې اعلان وشو چې دا کار وکا، نه به د سر پروا وه، نه به د مال پروا وه، نه به د بچو پروا وه، نه به د ستړی پروا وه. د غلامۍ ژوند دی، د الله او د رسول ژوند چې و په کومه طریقه و؟ د غلامۍ. غلام چې د هغه خپل اختیار نی، د هغه آقا او د سردار چې کوم حکم وي د هغې پابندي به کوي. غلام ته ګوره، خپل اختیار ته ګوره. د غلام خپل اختیار نی. یو سړی یو غلام واغېسته، چېر بازار نه یې راوسته کېنو، هغه غلام ته وایي هلکه وایي ته خو ما په بیه واغېستې، خپل کار له خو کېنو مسلات کو. وی صاحب څه مسلات را سره کې؟ وی ما ته دې الوایه چې خوب څه وخت کې، چې ستا د خوب ټیم هم راته معلوم شي. ډوډۍ به څه وخت خورې، چې ستا د ډوډۍ وخت هم راته معلوم شي. دمه به څه وخت کې، چې دا ټیم هم راته معلوم شي. وی صاحب دا ولې؟ وی چې ستا د خوب او د ډوډۍ او د دمې ټیمونه وپېژنم، نو هغه وخت به راته د کار نه وایم. چې د ویښې وخت دې وي، د ډوډۍ وخت دې نی او د دمې وخت دې نی، هغه وخت به راته د کار وایم. غلام به ته څه وایي؟ وی صاحب ما نه د خوب تپوس مه کوه چې کوم وخت خوب کې، ما نه د ډوډۍ تپوس مه کوه چې کوم وخت ډوډۍ خورې، ما نه د دمې تپوس مه کوه چې کوم وخت دمه کې. زه ستا غلام او نوکر یم، کوم وخت چې ته اډر کې منډه به وهم، چې ته حکم وکې او زه راته یم چې زو دېما، زه غلام د څه شوم؟ چې ته حکم وکې او زه یم ماله خو ستړې یم، خوب راځي زما، خو صاحب د ډوډۍ وخت دی، زه غلام د څه شوم؟ دا سلام مسلات په ما سره نه کې، ستا چې کوم وخت ضرورت یو اډر راته کوه، خوب به مې نی، ډوډۍ به مې نی، دمه به مې نی، ستا کار به کوم. نو تابعداري د غلامۍ. یو غلام و، کټ کې ملاست و، او مالک یې په کټ کې ملاست دی، او مالک دې خپل غلام ته لکه ته بارو ګور چې باران شته که نشته، یړه کې وچې د دې ګرمې بسترې نه اوس پاسېدل، دا سردار مې څه کوي؟ دا مالک دې په خپل ور نه پاسي چې ما پاسي، صاحب دی که نه؟ غلام نه دی، صاحب دی. لکه تا ته مې وي ته ورشه بار وګور چې باران شته که نشته، خو یا صاحب ته هر وخت سړی ده ګرمې بلستنې نه پاسي، وی او باران دی، خو هر شي ته یم باران بار وګوره، وی باران دی که نه؟ تا ته څه پته ولګېده چې باران دی؟ ته خو بستره کې پروت یې. وی صاحب دا پیشو ده په هغې مې لاس و د بار نه راله، ویختې لمده دي، نو پته ولګی چې باران دی. راسمن و ښه راسمن. هغه مولا ورته بیا وایي، وی ښه داسې کار وکړه چې دا ډیوه خو مړکه که نه، په ډیوه راباندې ولې وجنې؟ وی خوب په رڼا کې نه راځي، چې تیاره شي چې خوب وکړم، خوب نه راځي. یه صاحب یو ګرد ته نښې، یو ښه شی راته نښې صاحب. وی زه ته یم چې ډیوه مړکه یاره، وی ته یو سړی خوب ته نه پرېږدې، یو ګور درته نه ښیم. وی څه؟ وی داسې وکړه چې دا بلستن ځان ته راکاږه او سر پکې پټ کړه، پخپله به راباندې تیاره شي که نه؟ ما سره بسترې نه پاسې، بس سر پکې پټ کړه، مخ پټ کړه، تیاره شوه. دته ډیوه راته مړه شوه که نه؟ ته به ډیوه څه کې؟ خدای سړی خو بیا پانسېده. وی ښځه داسې وکړه چې دا دروازه خو بنده کړه که نه، چې تغل ډاکوره نه شي، دا خو بنده کړه که نه؟ نوکر غلام مو ته څه وایي؟ وی دا دوه کاره مه وکړل، دا یو پکې توکه کړه، خیال د تیارې غم مې هم دله وکړ او د باران معلومات مې هم دله وکړل په دا بلستن کې دن نه، دا یو پکې توکه کړه، یو خو دې ته غلام وایي. دا زموږ د غلامۍ دقه ژوند دی. هلکه حج فرض دی، تلل به غواړي. یاره صاحب نو هلته کې د زوی واده کول هم غواړي که نه؟ کور مې شروع کړی دی، بنگلا هم پوره کول غواړي که نه؟ ګوره دا اوس دا چونو چېره هلکه، دا مانځه وخت دی، مونځ تلل غواړي. یا صاحب ګرمه بستره ده، ګرمه بلستن ده، زه وروستو بیا وکړو که نه؟ یاره دا خو لا وختي دی، زه مړه ماسخوتن به ټول په یړه وکړو، یو ځای به وکړو. دقه د هغه غلام کار ده چې را ماره کوم مثال درکړم. اصلي غلامي دې ته وایي، لکه دا مخکنی غلام چې مې درته یاد کړ، چې صاحب ما ته به دا نه وایي چې ستا د خوب ټیم کم دی، ستا د ډوډۍ ټیم کم دی، څه ټیم چې ستا حکم وي زما به تابعداري وي، ته چې څه وخت آډر کې زما سر به ښکته یې. خدای دې موږ د الله او د رسول دقسې غلامان جوړ کړي. دې ته غلامي وایي.
دا مکی مکرمی چی کل فتح شوا نو دا فتح دا مکی نا پس نبی علیہ السلام لال حنین تا ال تک جہاد لال حنین طرف تن چی لال خیر دا علاقیم فتح کلا چی فتح کلا واپس راغی او علاقہ دا جعرانہ وتوی اسم پکے یو کویشت او یو جماعت تے نبی علیہ السلام التا دما وکلا او چی سمرا صحابہ کرام و غیر اغون کلا دا چی سمرا غنیمتون حاصل کو ٹولی پہ تقسیم کلا دا کافر انہ خزی او بچی او مریان او وینزی او گڑے او چیلے او خان نقد مال دا دنیا سامان روڑے دیکھ دا یو پراپیگنڈا شو چی را دغه دا حنین دا علاقی چی کم کافر دی اغم مسلمانی گی نبی علیہ السلام دو سور لسرز انتظار وتا وکړو یره که دوی مسلمانان شو او دی راغلل د خپل مالونه بوله واپس ورکړو قرانلل قرانلل نو پیغمبر علیہ السلام چې هغه کم مالونه و غیره په صحابه تقسیم کړ چې تقسیم یې کړل دی نه پس هغه راځي قرانل کې نست نبی علیہ السلام دوی سم خو توبه وستو مسلمانان شو وی تاسو ته ما سور لسرز انتظار وکړو او تاسو رانلی اوس خو ما دا مالونم تقسیم کړل او غستاسو ښځې او بچی چې غنیمت تی امن په صحابو تقسیم کړی دی اوس به څه کوو وی صاحب مونږ خو مسلمانان یو وی ښه داسې وکړې یو شیخ وخت کې یا دا ښځې او بچی خوښ کې چې دله واپس کړو او یا دا مالونه خوښ کې چې درته واپس کړم هغې وی مال دی در سره یې خو دا مونږ له خپلې ښځې او بچی راکړې اوس خو پیغمبر هم تقسیم کړی او د صحابو غنیمت و نو صحابه راغون کړل چې راغون ډې کړل نو نبی علیه السلام مبارک ورته پاسید وی ستاسو دا رونه چې دي که نه پوره مخکې خو دښمنانو او چې اسلام یې راوړو بیا ورته رونه وایي وی ستاسو دا رونه دا رالل او توبې وایسته او مسلمانان شو او زما دا خوښه ده چې د دوی کوم غنیمت کې مونږ ښځې او بچې راوستي دا ورته واپس کوو نو کسو کې دړه په خوشاله واپس کوي امراته وای او کسو کې دړه په خوشاله نه واپس کوي نو زه به سره دا واده وکم چې زه به د هغې بدل دوی له وروسته په بل جهاد کې ورکم خو هغې دې مور ته واپس کړي ګوره ګران کار دی که نه بلا ښځې او بچي و او صحابه مالکان و څه د هغې غنیمت و صحابه اعلان وکړو وی صاحب دړه نه ورته واپس کوو مونږ ورته بالکل پرې خوشاله یو او دلنه واپس کو بیا نبی علیہ السلام او فرمایل یره وی ممکن ده چې زما د مخ ښکارا تاسو حیا کوي او دا خبره کوي زه لال شیخ خپل خپل خیمو ته او خپل مشران سره سلا او مستات وکې تاسو مشران براشي ما ته بالو وي مشران سره سلا او کلا مشران رالل او نبی علیہ السلام ته وی وی سیب زمون چې سمره کشران دي ټول پدی خوشاله دي چې سستا فیصله د مونږ ته منزور ده ورکه دا غنیمتونه واپس نو پیغمبر علیہ السلام هغه غنیمتونه واپس کړل اوس په دغه موقع کې نبی علیہ السلام سمال حاصل کړی و نو هغه تقسیم و نو کم کسان چې د مکې مکرمې نوي مسلمانان شوي وو نوې نوې د څلور ورځو پنځو ورځو چاله سلسلو خان ورکړل چاله پنځوس چاله شپېته چاله اتیا نو د مدینې منورې چې کوم منصار و هغې پې خفه شو او یو خبره پکې داسې د نوجوانانو وکړه وی عجیبه خبره دا ده چې نبی علیه السلام د مکې خلکو له سلسلو خان ورکوي او مونږ ورسره جهادونه وکړل او زمونږ تورې د دوی په وینو لمدې دي او مونږ ټول عمر په جهاد کې لګیا یو منځونه او دسونه مونږ له یو وخ نه راکوي او دوی له سلسلو خانه وتیاتیا یو قصله ورکوي او پرون مسلمانان شوي دي چې نبی علیہ السلام ته دا خبر رسید نو انصار ټول لای غون کړل ویل که صرف انصار راجه مشه په یو تمبو کې بل څوک بو سره نی نو چې راغون دې کړ نبی علیہ السلام مو ته درې وی تاسو نو خبر ما ته رسیدلې سم ویلې دي اچې مشران هغه وی سم مون مشران سن دی ویلې او دې لکانو وینا کړې سی ویلې وی دی وی چې مونږ له سن را کې غنیمت او د مکیه غ خلکو لور کې چې دوه درې ورځې مسلمانان دي د پنځو ورځو مسلمانان دي او زمون توریسم د دې په وینو لم دی دي نو دی لور کوي مونږ لنه را کوي حضور پاک مبارک ورته فرمایلی او
تاسو نه در کوم دی لور کوم ځکه دا نبی مسلمانان شو لکه له اسلام مضبوط نه دی دا مال ور کوم چې دی مال د وجه نه دی اسلام سره مینه پیدا شي او لکه د اسلام کلک شي دی وجه می دی لور کړ او اې د مدینه انصارو سم خو خدا مالم خو اخدی که زم خو خیم عجیب خبره ده اوس مالونم خو اخدی که زم خو خیم وی دا خلق بزان سره گڑی چیلی او خان کورونو تا بوزی او دا مدینه انسوار و تاسو بزان سره رسول الله پل کور تا بوزی گڑی چیلی او خانم خو اخدی که دا اللہ رسولم خو اخدی وی دا اللہ رسولم خو اخدی نم گڑی چیلی پکار دو نموک پکار توبه سچی تا فیصله کردی دا دا اللہ رسولم انتا منظور خبر ختم شو نه پکې الزام شته او نه پکې بل څه شته او نه پکې بل څه شته قسم دې چې د صحابو زندګۍ ته ګورو او د هغې جون ته ګورو بس خو چې د حضور پاک د خولې مبارکې نه خبره وځي نوم یې تابېداري ده بس هېڅ هم پکې نشته عقل پکې نه چلی عقل مونږ خو پکې عقل چلو ما نه کله یو سړی تپوس وکړي په ټېلفون اکثر بعضې ملګري تپوس وکړي مخکې یو سړی تپوس وکړو یاره صاحب دا سلور رکاته کې دا دوه ډکه او دا دوه تش ولې دي سلور رکاتو کې دا لومړي دوه ډکه او دا وروستي پکې تش ولې دي ما یې دا سپېمې چې ستا د دې خولې نه پورته را سترګو له لاندې دي ما یې دا یې دا په سینه کې ولې نه دي دا راته ووایه پوزه خو ستا د سترګو لاندې د خولې د پاسه را دا یې دې سینه کې ولې نه پیدا او مې دا الله یو لاس تخي طرف ته او بل ګس طرف ته مې یو شاته او یو مخ کې وخه بنو په شا باندې ځان یو شان پاکو په مخ کې ورزان بل خ شان پاکو وی دا خدای خو خوانو نو مې دا غم سپېره دا خدای خو خا کړ سو به یو تپوس کې دا نه وی چې سلو رکاته مونږ دې او دا مکروه ټیمې کم د چې پکې نه کو او صحیح ٹیم ہے کم دے چکم دے کے حکم نا دا دوڑا کوئی تشد و تشوری اللہ کا خوال میں دا ماخام دا دری ولی بیا بیا چی دا دری ولی شو دا سلور ولی نا افغانی سیب دے اللہ پا قبر انوار نازل کی اغوی یو ذل وی گاڑی تا و ختم ریل گاڑی تا وی او سالی پتلو نا چولی و مال راغی وی ما تا وی چی مولی سیب یو تپوستا نکو میں چی وای وی چی دا الله پنځه مونځونه پرس کولو نو شپږ اوه ولې نه پرس کول یا څلور او درې ولې نه پرس کول دا پنځو کې څه چل وي ما ورته وی چې کم خوازې وی اوټیشن یا که چې پلان کې دی پورې ځم وی ما چې څو روپۍ دې ورکړې وی چې پنځه لس روپۍ وی ما چې زیاتې دې وای نه ورکولې او کمې دې وای نه ورکولې وی سړی پوه شو وی چې بس پوه شم وی ما دې تودرې که پورا دې پېږو ما وی نجیب اسلام سلام علیکم وی ما وی چی دا دنیا یو انسان خو پا دی پویگی چی دا دی مزل پینزل لس روپے ریٹ تے نہ زیاد تے و نہ کم دے نو دا زمک اسمانو نو حکیم ذات پا دی نہ پویگی چی دی انسان لپینزل مندو نہ پکار دی نہ زیاد تے و نہ کم تو خوخ بلا اندازہ لگے کنا چی جماعت جوڑوم کوٹا دو نہ پلن او دو نہ اگدا دی نہ بزیاد امنی و کم امنی دونه با چت و چت گیره دینه کم بنی را دینه با زیاد هم نی دا چت خود زیاد هم جوڑی دیشه و کم هم جوڑی دیشه خوستا خپلی و اندازه را یا کمیس جوڑه او دا با پده اندازه جوڑو تا دینه با نپلنی و نبا تنگی او نبا اگدی و نبا لندی بی نو چه تخ پا خپل اقل دا کارو نکه نو دا اللہ با پا خپل علم و دا خپل پوی مطابق پیسره نکه یو زمیدار لگیا دیکن پخوا چې بیا د الوچو دا باغونه کرل نو هغوی به څه چل کو چې کال به د بوټي پوره شو نو ټینچي به یې راواغېسته نو اخاختراشي به یې کوله په دا مینځ مینځ کې به یې کټ کړل کټ کول به یې که نه اوس هم کټ کوي بالکل به یې په دا مینځ کې کټ کړل اوس یو سړی به ویې کاکا نو بوټي دې په دا مینځ دې ولو وو څانګې ته یې کټ کړه چې دا نېغ وخېږي او باغوانو کېنه بېوقوفه ته په دې څه پوهېږي دا چې سونه په دا مینځ مینځ کې کټ کړم دا به هغه مره ګور شي څانګې به هغه مره زیات وي کې کال به بیا کټ کوم بیا به ګور شي میوه به ډېره وکړي او که خاختراتی شي کوم او په دا مینځ کې نه کټ کوم نو لوړه شوه به دې جوړه چې پنځه الوچې به م پکې نه زه خو په دې پوهېږم زری ماهر خو په دې پوهېږي ته خو په دې پوهېږې چې جوار به کله کرې
او غنم به کله کری. نو الله به په دې نه پوهیږي چې دا منځونه څو پکار دي، او د یو یو منځ څو څو رکاته پکار دي، او قرت پکې څنګه پکار دی، او سجدې څومره پکار دی، او قومې څومره پکار دي. الله په خپل کار ښه پوهیږي کنه. رونو عقل مون عقل برباد کړو. شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه د ماښام مونځ کو یو ځای کې، مولانا محمود الحسن شیخ الهند رحمه الله، چې ماښام مونځ کو انسان دی از قرات جهر تیر شو، نو پټی شروع کړ تیر شو تی چې دا ماښام مونځ دی. نو د شاته یو سړی یو امی سړی د بانډیسي هغه ولاړو، وایي استاد الحمد دی پکې پرېښو ده اواز یې ورک بکار داو چی سبحان اللہ ویلی وی الحمد للہ وی یا الحمد ویلی وی ناواز ورکو وی استاد الحمد دی پکی پری خودا. نو دو الحمد للہ رب العالمین قرات شروع کو چی منز اخلاص کو، نو شیخ الہن سیب آوازو کو وی اغمال آواز چارا کو ابان ڈیزی پاسی دو وی مادر کو وی منز بیاو کا منز ندی شوی تو کدی منز ندی شوی چی تا پا منزی کی خبری وکری منز بیاو کا منز ندی شوی ابان ڈیزی خلق ہوئے وی دتاو گورا وی منز ولا ما سی که منز ولا ما خو منز ولا ما سی که دا دو شو دا ماو نشو. عجیب خبر دا ور اقل دا گور کن منز ولا ما سی که پوی پی ما که آواز ما ور که دا دو شو تاسو را طولو شو دا ما پا کیو نشو. اگر اقل اقل نگر دا اس اقل شو نمون دا عقل لیکن لکا تا چی اغتا من سی کو سبحان اللہ با دیویلو الحمد ستا بم سی شو دا غمم کی شو. نو تا گو پاکی کاکا خبری اکلی چی خبری دی پاکی اکلی ستا زکو نشو کر میراس مسالو کے چی وزل مانی اسے دیر مو دا مخ کی دا میراس یو مسالی تا پوسو نمو تی دا دی وارس دائی سکی گی و دا دی وارس دائی سکی گی دی وارس دا کی گی اما تسوی یار وی زما دا عقل خوی چې دا داوی او دا داوی زما عقل یار غوس غورا له غوسا او بس قابو می موندل یستا په دې مازغو کې سوټی پرتی دي سوټی په دا سر کې او ستا عقل دا الله دا علم مطابق تا ساقل الله چې فیصله کړی دا بس امانا زما بس عقل او سبب می علم دغه دیوال ته چې ګورم دارا تخکاری او دیوال نه پورې غاړه ماته سم نه ښکاری چې کوم شی ښکاري په هغې پوهېږم او چې کوم شی نه ښکاري په هغې نه پوهېږم او چې کوم ښکاري هغه هم کله غټ سنډا سړی وي ما ته خرق ښکاري. دغه زموږ عقل دی. هلکه وایي هغه دی یو ځل دغلته ولاړو میاشت هم کتل چې میاشت هم کتل یو سړی هغه دی ما صحیح کړه داسې کوي مولوي صاحب ما صحیح کړه مې کوم دی ته اوس ګورم بلم ګوري بلم ګوري مونږ ته نه ښکاري وایي ما صحیح کړه مې کوم ده وایي مخامخ ده توت نه دی وی را دی توت تا پاس دا چه ما و تو کدر می خدای دی بیا توت نری بیرا دا دل تا مخامخ بیرا نا پیجنه او آغا گوٹ که میاش پیجنه غلی گوند روان شو زمون خدا غا قل دیو دا غم پویا دا خر تا انسان وی انسان تا خر وی دا سور و دا شین رنگ پا میاش که مونگ پرق نشو گول او پا خدای تیراس کل پا اللہ مونگی اعتراض کو چه اللہ دا دی ولی دا سکلل او دا دی ولی دا سکلل دا ولی لفظ خطرناک لفظ دی خدا اللہ دا کار دا سی ولی اکر اللہ دا شی گورا دا نبی علیہ السلام نتا پوس کی گی یسألونک عن الاہل دا اللہ پیغمبر دا سوال دا نکو چه دا میاش دا وڑا کی گی و غٹا کی گی ولی نو جوابی و سرو و آغی جواب دا دیم سا مطلب چی وڑکی گیو دا اللہ دا وڑکی دل و غٹکی دل دی لکی چی تا وقتون بی برابرین چی میاش وڑا دا دا یویش پی شوا چی غٹا شوا دا دو شوا چی دا غیر نغٹا شوا دا دریو شوا چی پورا گونڈا شوا دا سوار لسمی شوا تخپل غرست تا پوس کو دا مو چی دا ولی کی گی ارسنگ چی کی گی اگا اللہ تا پتر سم مقصد لکی گی پا اگا مقصد ازان کوئی گا دا موه چې دا وړه کېږي ولې او غټه کېږي ولې نو څه مقصد ده کېږي په مقصد یې ځان پوهېږه. نو زمونږ خلک عقل نه بکا زما د عقل خو دا وایي ستا عقل څه شی دی زما د عقل خو چې دا وایي او دا داسې ولې دی او دا داسې ولې دی دا داسې ولې وشو دا پلانکې شی مردار ولې دی دا پلانکې شی حلال ولې دی وایي ولې خر به ملال اوسه خر ته خو چې مونږ اسې ګورو نه پرتې راځي پیشو به ملاله اوسه خو چې کوم څیز د انسان دپاره ښه نه دی
فطرتن او طبعا الله ته معلوم دی چې دې کې د انسان خیر نشته، هغه یې درله حرام کړی دی. او چې کوم شی د انسان د فایدې شی دی فطرتن، الله درته هغه حلال کړی. عقل منه چلی. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله حضور پاک مبارک د معراج نه راغی، نو ابو جهل الپ چې زه خو بېګا تلی وم بیت المقدس ته، او د بیت المقدس نه بیا لاړم اسمانونو ته، نو لویه غوغاو پراپیګنډه جوړه شوه. او ته څنګه په دې لږ ساعت کې بیت المقدس ته شام ته هم لاړې، او بیا اسمانونو ته هم لاړې، او جنتونه دې هم ولیدل او دوزخونه دې هم ولیدل، دا څنګه؟ حضرت ابوبکر سره ابو جهل میلو شو. ابو جهل ابوبکر راشه کنه اشنا خو دې بل سوی، ابوبکر صدیق لا نه دې خبر. وی سوی مړه ته خو اوبو اوره کنه، وایا سوی. وی چې زه بیت المقدس ته تلیم بېګو راغلی یم. ابو جهل دا خو ولا خبر ده که اسمان یادی بیا منم، ته خو لا بیت المقدس خو هغه نږدې ځای دی، که اسمان یادی چې اسمان ته تلیم او بیا راغلی یم بیا منم، بس ما په ایمان راوړی دی. او ما ته دا معلومه ده چې د الله ورسره امداد شته، او دا راته پته ده چې الله ولا فرشتې رالیږي، او د خیر او د شر خبرونه ولا رالیږي، او الله سره نسبت دی. په زما په ایمان دی چې سوی دی منم. زما رونو قرآن حکیم کې الله فرمایي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني، که دام دعوی چې زمونږ الله سره مینه ده، زمونږ د ټولو خو الله سره مینه شته کنه، الحمدلله، نو فاتبعوني وی زما تابعداري وکړئ. قرآن حکیم کې الله نبی ځان ته فرمایي قل، ورته ووایه چې زما تابعداري وکړئ. نو چې تاسو د پیغمبر علیه السلام تابعداري وکړئ، یحببکم الله، بیا به دا نه وایي چې د الله سره مې مینه ده، بیا به د الله تا سره مینه پیدا شي. ویغفر لکم ذنوبکم، الله به درته خپل ګناهونه وبخښي، الله بخونکی مهربانه دی. نو اصل سیزونو د الله او د رسول تابعداري ده. بس که خوشحاله هم به تابعداري کوي، که خفګاني هم به تابعداري کوي، که په مال کې وی حکم کوي هم تابعدار، که په بدن کې حکم کوي هم تابعدار. او دا الله او دا رسول په حکمونو کې خپل عقل بنه چلے، اذا ما عقل خداوي ستا عقل به یوسوي، الله خو تا سره مشوره نه کوي، الله خو خپل علم مطابق فیصله کوي، الله چا مشورو ته محتاج نه دی، پیغمبرانو سره مشورې نه کوي، نو بل چا سره بس مشورې وي. ها بعض ځای کې د یو حجت قایمولو دپاره فرشتو سره داسې یو مشوره وکړي، لیکن مشورې ته محتاج نه دی، په علم او په پویه کې الله بل چا ته محتاج نه دی. نو دا الله په کارونو کې عقل بنه چلو، پل سوچ بنه چلو، سوچ دا الله او دا رسول وینا ده او سه حکم دی، دا هغې مطابق به مونږ ژوند تېرو. الله یې زمونږه دا الله او دا رسول تابعداري نصیب وګرځوي.